علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نن له موږ سره یو خوندور بنډار ولرئ. تاسو کولی شئ چې تا وخت تاسو په تلویزیونونو باندې ښکارېږي چې زموږ ایمیل ادرس څه ده هغې باندې او زموږ د بنډار چې کوم فیسبوک پاڼه ده د هغلته هم تاسو تللی سئ خپل نظر خپلې پوښتنې له موږ سره شریکولی سئ. هغې سره تاسو کولی شئ زموږ د کوم انسټاګرام اکاونټ د بنډار هغلته ولاړ سئ او هغلته نه هم کولی سئ زموږ په خپرونه کې برخه واخلئ خاص کر زموږ په بنډار کې. همدې سره زما د یلدا جان خواته چې ټکو ټوکی شروع کرده په آشپزخانه کې ګورو نن موږ تاسو چه پخی. یلدا جان خوش آمدید. نجیبه جان خوب هستی؟ بخیر هستی؟ یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و خنده دل لبایتان باشه. دوستای عزیز من امشب کرایی جگر بر شما ترستایش گرفتیم که آماده کنم. یاد بتم جگر داریم دوستای عزیز. البته جگر گوسفند است، 2 تا جگر است، 4 دانه رومی است، 2 دانه پیاز است، 1 قوز سیر است، 2 دانه لیموی خرد بود، 4 دانه اگه کلان بود 2 دانه، 3 دانه مرچ دلمه است و 1 عدد زردک به خاطر خوش رنگی غذا. 1 عدد زیاد استفاده نمیکنیم دوستای عزیز. مساله کرایی داریم، مرچ سیاه است و نمک عادی. یک دفعه میریم ری کارتش رو میبینیم که چند شده باز میاییم طرز تهیه به شما میگم. د جگر کړایی لازمه مواد: جگر 1 کیلو 300 افغانۍ، رومی 15 دانه 15 افغانۍ، ډولمه مرچ 4 دانه 40 افغانۍ، اوږه 1 غوزه 10 افغانۍ، پیاز 2 دانه 15 افغانۍ، تازه مرچ او لیمو 10 افغانۍ، گازره 1 دانه 2 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. ښه نو تاسو داسې په ډېرو کم پیسو کې کولی شئ چې تاسو جگر پوخ کړئ. د خلکو جگر پخول نشته چې تاسو دا د پسه جگر پوخ کړئ دا به ډېره ښه ځکه زموږ په ټولنه کې موږ د یو بل جگر خوړینوو پخوي هغې نه به ښه دی چې دا جگر پوخ کړئ. چې دا جگر به څنګه پخوئ هغه به اوس یلدا جان تاسو ته بله دوستای عزیز همیشه در خانه کوشش کنین کرایی جگر در خانه آماده کنین. از بیرون هیچ وقت نگیرین جگر به خاطر که جگر اگر نگاه می‌دارین در یخچال خوب است اگر نه که تو باسی باشه باز زود آدم مریض میکنه. بهتر است که در خانه هر وقت عوض کردین خودتون بگیرین در خانه. اگر امکاناتش بود در سیخ کباب کنین که امکاناتش نبود میتونین یک کرایی مزه‌دار جور کنین دوستای عزیز. دوستای عزیز یا مایتابه باشه یا دیگ باشه سرپوش داشته باشه روغن پرتین اول بعد از دوستای عزیز جگر پرتین. جگر خوب برای روغن سرخ کنین دقیقا روغنش هم زیاد نباشه تا اندازه که جگر خود سفید کنه. جگر که خود سفید کرد دوستای عزیز سیر خود میگیریم سیرم به شکل توته چوچه توته میکنیم سیرام مندازیم. سیر کتش که تف دادین دوستای عزیز بعد از زردک مندازین مرچ دلمه را مندازین پیاز مندازین بانجرومی را از آخر مندازین دوستای عزیز به خاطر که بانجرومی باید یکم زنده باشه. اگر از اول پرتین لواب میکشه باز موست که کرایی ما خراب میشه. بانجرومی را توته میکنیم بعد از بانجرومی 1 دقیقه وار تف میتین دوستای عزیز باز یک بشقاب میکشین دیکور دیزاین میکنین و لیمو را 1 دانه لیمو را توته میکنین اوش را سرش باش میتین و همراه نان گرم نوش جان میکنین. آها نوش جان میکنین. نان گرم از ایواز 1 2 تا 2 تا صحیح ده. ښه او همدې سره غواړم چې د فیسبوک پاڼې خواته ولاړه شم او ګورو چې اولنی کمنټ زه د چا وایم. صحیح ده. نو تر څو چې کیمرامین شارټ جوړوي زه به وګورم څوک دي. ښه څوک سلام نجیبه جان امید که خوب باشین. بسیار یک برنامه دلچسب دارین. ما همه فامیل همیشه میبینیم. همیشه موفق باشین نجیبه جان ناز. تشکر. سلما نادری خوشحاله اوسئ خور کوي ډېره زیاته مننه. او اوس هم دلته یو بله د لندن نه چا موږ ته کمنټ پرېښی ده. زه نه پوهېږم دا کیدای شي یوټیوب کې ګوري یا هم کیدای شي چې په تلویزیون کې خپرونه ګوري. سلامونه سنا همراز. سلامونه نجیبه جانې سنا همراز یم د لندن نه. ستا ډرس ډېر ښایسته ده او ته ډېره کیوټ او سویټ ګرل یې. آی لو یو نجیبه قند. آی لو یو ټو سنا. ډېره زیاته مننه خیر اوسې د لندن څخه. ستاسو د مینې څخه ډېره زیاته مننه. او نن کمال جان زموږ میلمه دی. جان په دې باندې ویلي چې مخکې مې نه ویلي مخکې مې هغې سره د هغې تخلص اخیستی و خو ځکه چې ما هغه همیشه کته ته ودرېږه خانه وایي خدایه پاکه سړي چې ګډوډ شي که نه داسې درانه نومونه چې خلک اخلي. ما چې همیشه په تلویزیون باندې کتلی دی کمال ناصري صاحب نو هغه همیشه په قار مې لیدلی په جنګ مې لیدلی
په دا مې لیدلی. نو ما ویلي چې خواهش مې و چې همیشه خپرونه کې ولرم څه پښتني زما په ذهن کې ولې غوښتلې مې چې ونه وپوښتمه. نو نن زما خپرونه کې هغه میلمه دی. نو تر هغې چې سټوډیو ته نه راتلو زه هم دې ته ناست وم چې نن به زه څنګه خشک او تریخ بنډار ولرم. خو چې کله هغه سټوډیو ته راغه نو یقینا چې دا مې وپېژنده چې ډېر خوږ انسان دی او نن به موږ ډېر خوندور بنډار د هغه سره موږ ولرو. نو تاسو هم کولی شئ چې د ایمیل د لارې یا هم د فیسبوک د لارې یا هم د انسټاګرام د لارې موږ سره خپلې پوښتنې شریکې کړئ. او همدې سره غواړم چې ولاړه شم د انسټاګرام خواته. صحیح ده. او دلته د بهار غزنوی لیکلی دی سلام نجیب جان خب بس یک خواهش داشتم میشه که از طریق اینستاگرام هم یگان وقت لایو بیایی. خواهر عزیز از لایو راغلی و سلام نجیب جان خب بس و یک سلام خدمت عزیزان. خیلی یک دختر لایق همیشه کامیاب باشی خواهر ناز. تشکر ډیر زیات مننه. خیر و سکور دی بدن. او بیا هم فقیری مونږ ته په اینستاگرام کې مسیج راغلی سلام نجیب جان خوب هستین بسیار برنامه عالی دارین تشکر از برنامه جالب و اجتماعی تان. تشکر تاسو څخه چې تاسو زموږ خپرونې ګورئ. او همدې سره به ولاړه شم د ایمیل خواته. صحیح ده. ایمیل مونږ ته رالیږلی سلام نجیب جانې وایي چې ما تا ته مخکې هم ایمیل رالیږلی و او اوهو رویا جان ښودلی ده. دا رویا جان دی ته رویا جان وایي. دا رویا جان نه دا یلدا جان ده. تا ما پوښتنه کړې وه که نه کله چې تینا جان زموږ خپرونه کې میلمانه نو ما دا ویلي وو چې دا د دې مشابهت د چا د مخ سره دی زما سره که د یلدا جانې سره. نو تا خو نه یلدا جان یاده کړې ډېر زیات کې تا رویا جان یاده کړې چې هغه په خپرونه کې څوک نه ده. نو بیا دې دا ګیله هم کړې ده چې ما جواب درکړی و او تا ما ویلي چې څوک صحیح جواب ورکړي زه به یو پیاله د بنډار تحفه ورکوم. نو محترمه نوم د چې د ساحل د وزیر اکبر خان نه تا خو بیخی یلدا نه رویا جوړه کردی. من رویا گفته. شما رویا گفته و از توفم بسیار جدی گفتن که اونو توفه رو روان کنین. چی گفتنی برشون دارین؟ گفتنی است که توفیش همینجا برش نمیتیم به خاطر که نام مرا غلط کرده. بله ها. من یلداستم رویا نه. بله ها. آلیم شما میخواین که ما بر شما توفه بدیم یا نه؟ سلام و نیکی هیلی گرانی مبارزی خور نجیب جان تا هیله ده خوشاله او آرامه او گرم جمعی ولری. او دا گرم جمعی دیر مهمه خبره ده. عبدالله همدردیم ده کابل پانتون ده ارواپوهنی پانزی د دویم کال محصل یم. هیله ده چې زما ایمیل راته خپور کړي او که مونږ محصلینو ته ستاسو په برنامه کې دعوت ورکړي لا به رنګینه شي. ما مخکې ویلې خپرونه کې چې دا زما فکر دی دې خبرې ته حتما خو دې دپاره باید برنامه جوړه کړم چې هغه باید ځای ونیسي بنډار کې ستاسو مشکلات هم حل شي مونږ خوند هم ترېنه واخلو او ستا خبره چې بنډار پې رنګین شي. دمه واخلئ بیا بېرته راځئ یو خوندور بنډار درته لرم. دمه یو بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او زما ګران درون میلمه دلته دا وخت له ما سره په سټوډیو کې ناست دی. دې سره به موږ ډېر ښایسته به بنډار لرو خو د هغې نه وړاندې غواړم چې تاسو د دوی په باره کې دا ویډیو کلیپ وګورئ بېرته راستانه سئ او بیا خپل بنډار ته ادامه ورکړو. ښاغلی کمال ناصر اصولي د ولسي جرګې د پخواني وکیل نوروز خان اصولي زوی په کال 1955 کې په خوست ولایت کې نړۍ ته راغلی. لومړنۍ زده کړې په کال 1962 د خوست په قبایلو لیسه کې پیل کړي او وروسته بیا د خپلې کورنۍ سره کابل ته راغلی او په کال 1960 د کابل په عبدالهادي داوي لیسه کې خپل زده کړو ته دوام ورکړی او په 1994 کې د یاد لیسې څخه فارغ شوی. ښاغلی اصولي د لوړو زده کړو
لپاره د روسیې هیواد د وفا ښار ته لاړ. هلته یې د ویګو په پوهنتون کې د حقوقو په برخه کې لوړې زده کړې پیل کړلې چې په لوړه درجه د یاد پوهنځي څخه فارغ شو او وروسته یې په یاد پوهنتون کې د حقوقو په برخه کې د ماسترۍ دوره هم په لوړه کچه پای ته ورسوله. ښاغلی کمال ناصر اصولي د خپل تجارتي کارونو ترڅنګ د ځوانانو د پرمختګونو او هغوی ته د زده کړو د زمینه سازي په برخه کې فعالیتونه پیل کړل. ښاغلی اصولي په کلتوري برخه کې وروسته نه دی پاتې. د کلتور د ودې په برخه کې هم پروګرامونه جوړ کړي دي. دا چې ښاغلی کمال ناصر اصولي د ځوانانو د منسجمه کېدو او همداراز د کلتور د ودې په برخه کې د قومونو د یووالي په برخه ښه وځلېد. په کابل کې د 1989 کې د ولسي جرګې د 14مې دورې ټاکنو ته نومان شو چې د ولس په ډېرو رایو سره جرګې ته بریالی شو. ښاغلی اصولي په کال 1989 کې د ولسي جرګې ریاست ته هم نوماند و. ښاغلی اصولي له کال 1990 څخه تر دې مهاله د ولسي جرګې د دینی، کلتوري، حج اوقاف، لوړو زده کړو او پوهنې کمیسیون رئیس دی. واو، ښه راغلاست. ستړي مه سئ. خیر اوسئ. تاسو ستړي مه سئ نجیبه جان. مننه. خیر اوسئ. مننه دینه چې راغلی او موږ وکتل چې ستاسو سفر نامخته ډېر اوږد دی او که دا راته وایئ چې اول به د دې څخه شروع کړم چې څنګه ستاسو فکر دا و چې د خپل کاروبار سره سره تاسو د ځوانانو دپاره هم هڅې وکړئ. له کوم چې د شروع کو انګېزه له کوم چې واخیستله؟ ښه، ډېر ښه. نجیبه جانې بیا هم مننه چې تاسې دعوت کړو بانډار پروګرام ته. د سیاست نه وراخوا ته به نن ستاسې سره د تلویزیون کتونکو ته هر هغه څه ووایو چې په سیاسي برنامو کې موږ نشو ویلی. کله هم چې په افغانستان کې طالبان او د روسیې په وفا ښار کې، سراتوف ښار کې او وفا ښار کې دواړو ځایو کې ما بزنس درلودی او اوسېدلم. ماسکو کې به وم، د افغانان به مې چې لیدل ډېر خوارو. باور ولرئ په دې ټلویزیونونو باندې به موږ دا هندي فلمونه چې کتل په هغې کې به دا حس د وطن پرستۍ، وطن پالنې دومره ډېر و چې زموږ په سترګو به اوښکې راتلې، ځکه زموږ په وطن کې جنګ و، زموږ خلک مهاجر و، دولت مو نه و، سیاسیون مو ټول اکثریته ټول نه چې بیا رانه خفه نه شي یو نیم به یې، ځکه زه په سیاسي برنامو کې هم ډېر تیز ځمه. اکثریت سیاسیون مو خرڅ شوي وو، د هېواد دپاره یې کار نه کاوه بلکې د ځانو دپاره یې کار کاوه. ډېرو بخښئ خفه کېږي نه، خو ځینې اوس هم حیات دې په دې کارونو باندې بوخت دي. 90% زموږ سیاسیون په همدې کارونو بوخت دي. دا منم در سره. او بدبختانه دا 10% هېوادپاله سیاسیون هم د دوی په منځ کې ورک کېږي. هغه د پښتو یو متل ده نه، وایي له وچو سره بیا له وچو سره لامدم سوځېږي. دغسې ده، واقعیت دی، حقیقت دی. کله هم چې افغانستان ته امریکایان راغلل او په هغه وخت کې موقته اداره راغله، د تجارت لپاره افغانستان ته زما راتګ بیخي ډېر سو. اول وار چې راغلې بعد له د پیریانو ماماګانو څخه چې راغلې، صحیح ده، نو افغانستان راته لږ ووایه خپل نظر. کابل دې څنګه ولید؟ کابل زما د سترګو وړاندې ړنګ شوی. کله چې د مجددي صاحب الله دې وبخښي، الله دې ورته جنتونه نصیب کړي، زموږ دعاګانې دي که د ګناهونه هم ډېر کړي وي خدای دې وبخښي او الله دې جنت ته لاره ورباندې پیدا کړي. زه د لیسې په دوره کې وم کله چې د رباني د مجددي صاحب حکومت راغی. په ظرف د څو هفتو کې دا میکرویان، د کابل د ښار میکرویان ډېر هغه وخت کې لوکس ځای هم و، پر امنه ځای هم و. په دغه ځای کې جنګ شروع سه او دغه د میکرویانو ټول بلاکونه زما د سترګو وړاندې سوځېدلي دي او ویشتل سوي دي. زما هغه ځوانان ملګري چې په 10م 11م صنفو کې زموږ سره وو زما د سترګو وړاندې شهیدان سوي دي. د کابل ړنګېدل زما د سترګو وړاندې وسول. خو بیا وروسته طالبان راغلل. د طالبانو په وخت کې کابل لکه پخوا چې ړنګ شوی و هماغسې ړنګ پاتې شو، جوړ یې نه کړ. جنګ په کابل کې بیا نه دی سوی په ښار کې. او کله چې زه د اول ځل لپاره راغلم میدان هوایي کې چې کته سوم، اول مو دا شکر وباسه چې موږ د کراچۍ د میدان هوایي نه او یا د اسلام آباد د میدان هوایي نه خلاص سو. په خپل وطن کې مو طیاره کته سو.
بیا د هوایي ډګر نه چې راووت دا ټولې کنډوالې وي ښي لاسته او چپ لاسته دغه ساحې کار ډېر شوی ده په دې وطن کې واقعیت زموږ نړیوالو متحدینو هم د افغانانو لپاره د پوښتنه مې په دې خاطر وکړله چې زما یو کوشش دی چې صحیح ده موږ مشکلات لرو موږ ستونزې لرو هغې نه موږ سترګې نسو پټولی خو یوه خبرداره چې کار هم سوی دی که زه دا وایم چې د نن نه 20 کاله مخکې افغانستان یا کابل که تا لیدلی وي آیا دا به دې تمه نه وله چې تاسې کابل به بیرته جوړ سي لکه دا موږ نن چې تاسو پکې ژوند کوو صحیح ده نو په دې خاطر مرشا نو اول چې راغلل کابل ته نو دلته چې راغلم بخښنه ډېره غواړم دا ستاسې سوال چې څنګه تاسو سره فکر پیدا سو دلته مې ځینې سیاسون ولیدل هغه سیاسون چې زه ورته نږدې وم دوی په سیاست کې د ځان لپاره لوبېدل هماغه خوار غریب بیچاره ځوانان چې په ولایتونو کې په خاص ډول په هغه وخت کې اوسېدل د هغوی څوک نه و د پوښتنې نو په هماغه وخت کې زما سره دا نظر پیدا چې دغه ځوانانو ته باید رشد ورکړل شي که هغه ځوانان رشد وکوي ولایتونه ورسره رشد کوي وروسته د دې که دوی تحصیلات په خارج کې وکوي راسي کورنۍ ورسره خوشبختي کیږي خپله میرمن خوشبخته کیږي ورسره خپل اولادونه ورسره خوشبخت کیږي ځکه دی که خارج ته د تحصیل دپاره ولاړ سي فرق کې د داخلي او د خارج د مسله د تدریس هم پرېږده هلته دی ډېر څه زده کوي دا خپله تګ د یو بل پوهنتون دی د ژوند زده کړه ده که دی بیرته هېواد ته راسي نو په هماغه وخت کې فکر را سره پیدا سو بیا د جمهور رئیس پخواني جمهور رئیس کرزي د ځوانانو د بخش د خوست ولایت کمپاین ما مخته یوړ نو او د وکالت لپاره هم یو څو وکیلان ما ولیدل په هغه وخت کې چې دوی به هغه څه رقم چې ضرورت و د افغانستان د ملي منافعو په خاطر باندې استدلال نشو کولی بیا ما ځان سره تصمیم ونیوه ځکه د پلار لاره مې و پلار مې پخوا وکیل تېر شوی و تصمیم مې په دې چې زه ولسي جرګې ته ځان کاندید او بیا کامیاب هم سولی او تر ننه پکې یاستئ د خوست په ولایت کې په هغه وخت کې چې زه کاندید سوم ما 12.5 رایې یوړې یعنې ټاپترینې رایې په هغه وخت کې ځوانانو ماته راکړي او زما نه دوهم نفر چې و هغې 3800 رایې وړې وې فاصله یې ځکه چې هغه ځوان نه و هغه هم ځوان و هغه همایون و دا وکیل د ولسي جرګې دوهم نفر و 3800 هغه نو بیا سیاست پارلیمنت ډېر خراب کړو ډېر ژوبل کړی او بیچاره خو هغه د هغې طریقه د سیاست خپله ده او زما طریقه بدله ده عکسونه کې مې ولیدل ویښته دې ټول سور او سپین سوي دي همداسې ده دا د ولس غمونه در سپین کړل زه چې اول ولسي جرګې ته راغلم باور ولره 33 کلن ځوان وم او یو سپین ویښته مې هم نه و خو هره ورځ دلته د وکالت هم زه پوښتنه مې ځکه وکړه چې اوس تغییر سوی ده مخکې به نجونو ویلې چې هلکان نه به ډېر متاثره کېدل او میینېدلې به اوس په دنیا کې تغییر سوی دی اوس چا ګرې هیر زیاتې یعنې سپین ویښته زیاتې بیا نجونې وایي او دا ډېر میچور شخصیت ده که نه نو ما ویلې چې دا ویښته دې خپله د ولس د هغه د غمونو در سپین کړي که نه خپله دې سپین کړي دي سپین رنګ دې والی نه نجیبه جان سپین رنګ مې نه دی ویلی داسې یو حالت دی دا 249 وکیلان په ولسي جرګه کې دم اخلو ام د غیږې نه بیرته خبر را شروع کوو دا دم واخلئ بیرته راځو یو ور بیا ښه راغلاست بنډال له نجیبې سره خبرو ته ادامه ورکو ما د دې سپینو ویښتو پوښتنه کړې وه خو دلته یو ایمیل تاسو رالیږلی دی او ایمیل ته به زه جواب ورکوم دا وخت ما وخندل یو چا راته لیکلي وي یو سلام ستاسو میلمه ګران اصولي صاحب ته او ستا او تا ته نجیبه جانې فکر دې وي چې میلمه دې ډېر نازولی دی په موږ ډېر په موږ ډېر ګران دی موږ پرې ډېر ویاړ کوو سلامت دې اوسېږي پام کوو تاسو ډېره مننه چې تا راته ما ته معلومه وه چې نازولی دی صحیح ده ښه نو اوس راځو چې دا ویښته ښه اصلا خو زه غواړم دغه مسله لږ تشریح کړم
دا د ویښتانو رنګ د انسان زړښت دا مسایل خو د الله پاک په لاس کې دي. څوک زر زړیږي څوک وروسته زړیږي. اما ما ته لاس مې نیسئ. نه تاسو خو الحمدلله شکر دی تاسو خو 23 کلن به هم نه یئ تر اوسه فکر نه کوم. خو خیر په خدای دې برکت شه. ډېره زیاته مننه. زه فکر کوم چې اولنی شخصیت دی چې زما سره اکثر څوک ګوري ما ته وایي دومره وړه یم چې ته ما تلویزیون کې لیدلی. نه تاسو دومره وړه کول نه ځکه نه یم چې تاسو نه زه مشر وم چې تاسې ما لیدلی. نو خبره دې دغه ده دلته دا سیاست د افغانستان په د دولت په کچه په کل کې په درې واړو قواو کې او یا هم په محلي اداراتو کې مختلف اشخاص لاره پیدا کوي. بیا هر شخص چې سیاست ته په افغانستان کې لاره پیدا کړي ځان دپاره ټارګیټ ټاکي. څوک پیسې پیدا کوي وایي چې زه باید پیسې پیدا کړم. څوک غواړي چې د افغانستان د خلکو په زړونو کې ځای پیدا شي او څوک مختلف نورې برنامې لري غواړي چې یو ټیم قدرت ته ورسوي. څوک خپل فامیل دپاره کار کوي. خو مختلف مسایل دي هم اقتصادي هم معنوي. کله چې زه ولسي جرګې ته راغلم ما د ځان سره په هغه وخت کې دا تصمیم ونیوه چې زما دروازه به د موکلینو په مخ نه وي تړلې. هر وخت موکل کولی شي د افغانستان د 34 ولایتونو نه خلک کولی شي چې زما کور ته راسي. زما د کور دروازه دفتر هم نه د کور دروازه د موکلینو په مخ خلاصه وه. نو په همغه وخت کې کله هم چې د همغه وخت نه هره ورځ زه راوځم 40 50 شپېته کسان هیوادوال راغلي. دا هر یوې څوک زه تاسو ته دا مشکلات وایم. څوک تذکره غواړي وکیل ته ځي مراجعه کوي. څوک پاسپورت غواړي وایي چې وکیل صاحب لږې زر راته واخله. څوک مریض لري پاکستان ته ځي ویزا غواړي د وکیل نه یې غواړي. څوک مقرري غواړي په دولت کې وظیفه غواړي ورځي وکیل ته وایي وکیل صاحب دا راته واکړه. څوک بندیان دي داسې خلک هم راغلي دي ما ته چې 18 کاله 3 محاکمو پرېکړه ورباندې کړې ده چې دا قتل کړی او دا 18 کاله قید دی بندي دی قاتل دی. او دا خلک راغلي دي ماته یې ویلي دي چې اصولي صاحب که تاسې وغواړئ د 18 کلونو قید بندي هم راخلاصولی شي. یعنې دغسې حالات او د خلکو مشکلات دا هم انسان ځوروي. که یو څوک احساس د دې ولري چې هغه انسان دغه مشکلات هم چې لري دا هم انسانان دي او په حکومت کې هم هغه ټول کارونه نه کېږي چې دا خلک یې تقاضاوې لري د وکیل. ولې دوی وایي چې مثلا که تو غواړې یو قاتل هم راخلاص شي که تو غواړې ما ته به د فلاني وطن ویزه هم واخلي. دوی دلته د تعلیم کچه ټیټه ده بیچارهګان. دوی فکر کوي چې وکیل همکاره دی او وکیل اجرایوي صلاحیت هم لري. د وکیل د اساسي مسؤلیتونو نه بېخبره دی نه پوهیږي چې وکیل کم مسؤلیت لري. دلته یو دا خبره ده. دویمه خبره هم شته. یو ډول وکیلان په ولسي جرګه کې موجود وو دغه تیره دوره کې زموږ سره چې هغوی مافیایي حلقې لرلې کړۍ لرلې سلسل نفره باډیګاردان به یې لرل او دغسې پسې راځه. دوی به په ځینو ساحاتو کې د زور نه هم کار اخیسته. قانون شکني به یې کوله. نو دا قانون شکني هسې هم په افغانستان کې عامه شوې ده او دغه خلک هم چې هر وکیل ته ځي ورته وایي ته نو د چا نه کم دا قانون زما دپاره ته مات کړه. او داسې د تاسو موږ ولیدل د ګڼه دومره ریاستونو رئیسي هم تاسو په خپل سر باندې اخیستې. دا هم اسانه خبره نه ده ځکه چې مشر جوړیږي په یو ځای کې نو په ځای د دې چې ته راحت اوسېږې هغه ریسپانسبلیټیز نور هم زیاتېږي. دغسې ده. په ولسي جرګه کې دیني او فرهنګي چارې او همدا ډول معرفه او لوړ زده کړې د افغانستان دا یو قوي کمیسیون دی. موږ هلته 23 وکیلان وو غړي د دې کمیسیون او کوشش هم کړی چې په د ټولو مشکلاتو د افغانستان چې د افغانستان خلک ورسره مخامخ دي د ټولو مشکلاتو ته د حل لاره پیدا کړو. اما کوم قوانین چې موږ ته راتلل بار ځینې قوانین راغلي دي چې موږ په خپل منځ کې دا وکیلان په جنجال سره اچولي. یعنی کاغذ راغلی قانون موږ د هغې په سر جنجال کړی. هغه څه شی مثلا یو مثال تاسو ته درکومه. د نښانونو میډالونو او افتخاري القابو یو قانون ده. په دغه قانون کې نشانونه او میډالونه ځای په ځای شوي دي چې د میرویس خان نیکه نه دغسې پسې راځه وزیر محمد اکبر خانه پورې امان الله خانه پورې دغه ټول د افغانستان قهرمانان په اصطلاح د افغانستان تاریخي او ملي اشخاص هلته نشانونه او میډالونه د دوی په نوم لري. کله چې دا راغی 249 وکیلانو نظر چې ورکاوه هر چا د خپل کلي ملک ته هم
میډال پیشنهاد کړی و. هر چا غوښتل چې د خپل کلي ملک په هغه کې وویني، د نشانونو او میډالونو په قانون کې وویني. دغه و چې د وکیلانو ترمنځ به جنجال راغی او د دې د دغسې یو حالت او دا وهل ټکول چې کېږي، تاسو دا خبر راغله که نه، دا د موږ پارلمان کې چې وهل ټکول کېږي نو تاسو راته دا ووایئ چې نه د سړو په کچه په ښځو په کچه باندې هم که نه وهل ټکول سوي دي نه، نو دې دپاره یو وارې ما هم کړي دي یو وارې ما هم کړي دي، خو هغه زه وایم چې ولې، ځکه ما وویل چې ما هم دا وهل ټکول کړي. زه غواړم چې لیدونکي دا په دې باندې پوه شي چې دا ولې دا اجازه راکوئ چې ووایم. زه چې اول ولسي جرګې ته راغلم، زه په کابل کې مې مکتب ویلی او دا د افغانستان ټول ورونه قومونه راته د یوه لاس ګوتې دي، افغانان دي، د دې وطن بچیان دي. یو وکیل هلته پورته څه د خپل قوم صفات یې وکړه، موږ ورته چکچکې وکړو چې آفرین ښه خبره ده، دا افغانان دي، دا وطن ده. یو وارې راوګرځېده، وایي او پښتنو، وایي تاسې وایي ټول ځانمرګي یئ، وایي تاسې اداري او اخلاقي فساد هم راوستی ده. دا مې چې ولید نور ما هم تحمل نه سول کړی، ومې ویسته دا سړی چې ومې وروسته بیا معذرت وغوښته، خو دا نوم یې نه اخلم ځکه بیا شخصي کېږي، ځکه هغه اوس هم په یو ښه بست باندې کار کوي، په یو ښه پوسټ باندې کار کوي هغه سړی. دا خبرې په دې هغه باندې نه وي پکار نه، یعنې داسې دا زه همیشه دا خبرې کوم چې موږ ټولو درد یو ده، د موږ ټولو څه ورته وایي چې مشکل یو ده، او که موږ دغسې وګڼو چې زه تاسو ته ګوتې ونیسم، ته یلدا ته بل ته نو دغه وجه ده چې د موږ دا وطن نه جوړېږي. که موږ کله احساس کړو چې نه د تاجک، د ازبک، د پښتون، د هزاره، د پشهي، د موږ د ټولو زموږ د سیک ورونه، سیکان افغانستان و دا ټول افغانان دي، باید دوی ټول ته وکتلی شي. دا راته وایي چې فلمونه خو ته څه مخکې ویلې چې کله وینو هندي فلمونه دې کتل، د خوښ اکټر دې څوک دی؟ دا خو په مرور د زمان د انسان نظر تغییر کوي. په یو وخت کې د 10 11 صنفه پورې چې موږ تللو، بیا دغه انډیوالانو به زما نظر ټولو اکثریت دغه ته اړه و چې دا د فلم اکټر ښه کار کوي، د امریکایي فلمو کې ښه کار کوي، چې اوس دوی بالیوډ او هالیوډ ورته وایي، دا دواړه دا نومونه دغه کوي. نو په هغه وخت کې هارنولد شوارتنیګر د ټولو خوښېدی، ځکه زه ماشوم وم. دغه د دوی یو فلم راغلی و، فکر کوم ترمیناټر و که چې ترمینیټر هغسې یو فلم راغلی، نو همغه زموږ خوښېده. ځوانانو او بیا هلکانو، نجونې هم نه وي، د هلکانو دا جنګ او دا شیان بیا دا فلمو کې خوښېږي. په هندي فلمو کې هغه وخت کې زما مختلف اشخاص خوښېدل، شاهرخ خانو او سلمان خانو، اما تر ټولو دوی مې بیا خپل وطني د باور ولره زموږ یو ممنون مقصودي په نوم سره یو اکټر دی، هغې یو فلم بیا نو ما د کونډې زوی داسې خوند یې راکړی و چې حد یې نه درلوده. مقصودي صاحب په دې کې شک نشته چې د افغانستان د سینما ویاړ دی، دې کې شک نشته دی، نامخدا ډېر ښه اکټر دی. بیرته به راځو او دا پوښتنه به کوو چې دا دویم واده یې کړی دی، دا یې تاسو ته نه ده ښکاره کړی، دا څه خبره ده؟ دمه واخلئ، بیا بیرته راځو. راغلاست خپرونه بنډارله نجیبې سره ستاسو ایمیلونه را روان دي، نور هم راولیږي. خپرونه کې به ځای ورکومه، خو ډېره اساسه موضوع او هغه دا وه چې اصولي صاحب د دوی واده نه تاسو به خبر وئ یا به نه وئ خبر، زه نه یم خبر، خو دې نه خبر یم چې بې انصافي کوي، ځکه چې د دویمې مینې ته نشست ته ډېر وخت ورکوي او دا خو بیا د اولنۍ ښځې حق خوړل کېږي. موږ دا وایو چې کله چې واده وکړي دویم یا دریم، نو باید دواړو ته مساوي حقوق ورکړي،
په دې باره کې تاسو دغه ستاسو پروګرام زما اولادونه هم ګوري اوس هغه به وایي چې دا بابا څه وخت واده وکړه ما په نهایت یوم کال کې د خپل کار وظیفې مسؤلیت سره واده کړی وکالت او د هغه وخت نه تر نن ورځې پورې رښتیا هم د کور نه زما مصروفیت د باندې ډېر دی دا حقیقت دی خو واده د انسانانو سره د یو انسان سره واده لري هغه زما مېرمنه ده بیا مې واده نه دی کړی او ژوند دی تر اوسه مو نیم ژوند مخې ته پروت دی نه خدای دی خدای مو همیشه همداسې خوشحاله لرم ما په دې ما دا خبر په دې باندې له تاسو وپوښتله دا چې همیشه یا زه یم په افغانستان کې زیاتره بیا په کوم مسله کې ما دا کړي چې غواړي چې سل فیصده ښه رزلټ ولري باید د هغه کار ته چې باید څومره هغې نه زیات وخت ورکړي صحیح ده او هغه زیات وخت چې ورکړي بیا دوستان فامیل خفه کېږي چې ته نه په ځینو شیانو کې تا موجودګي نه نو بیا زه ورته وایم چې و ما خو واده کړی ده سلام سلام یادر جان السلام علیکم وعلیکم السلام خوب هستین بخیر خوب هستین سلامت باشین سلامت باشین نجبه جان شما خوب هستین بخیر تالی خوب بودم صحت خوب است بسیار خوشحال به نظر میخری بخیرم خبر شدم که سری صاحب کامیاب شده کدام چوکی وزارت برات واده کرده چطور نه ما چی میشه مشاورش میشه مقصد چوکی معینیت برات میزه و خوب است خب چوکی معینیت در کدام وزارت هر جای باشه مقصد ماش یک ذره خوب باشه نجیبه سو گرنگ باشه همون سلول میخوره شما باور کنید نه زه خو نه منم زه غلی شوم نه تا وخندل یو رقم دی وخندل ورسره ما ول دا معلومات کم دي د سره ځکه د معلومات ټول غلطی نه غلط نیست اصولی صاحب ما برنامه خود تا در سیاسی ده بودم از امی صبح میگفتم که نجبه جان دنن ورز تنز نیتیر شه اصولی صاحب ما بسیار مشکل است یک میگفت بیشی تا یک دقیقه وقتی که دیدیم خودت متفاوت از دیگه کسا بودی هغه څوک دی هغه اصولي صاحب چیرې دی دا نور کسان دا متفاوت نه او دا هغه اصولي صاحب ما کیسه وکړه هغه دی چیرې پریښي دی هغه اصولي صاحب ډیره تشکر کوم چې هغه دی نه راوسی خودت متفاوت از دیگه وکلاسی چند رقم وکلا داریم میگه یک خدا را با 200 مذهب پرستش عیب نیست حیوان باشد ما مذهب پرستی کنیم ما فقط لبخند مردم میخواهیم یک رقم برادرای ما هستند پشتون که پیسه دار شدن در پارلمان زن میگیرن زن میگیرن هیچ کسی نگرفتن؟ گرفتم و بر تسنات میکشم باز یک مدل دیگه ایش هست که یا صیغه‌ای میگیرن حارسی نمیکنن صیغه‌ای میگیرن باز یک مدل دیگه ایش هست که از روی وطن پرست هستن از باطن وطن چور هستن مگم دم صیغه‌ای گرفتن خود رهبرام هستن یگان تا رهبرام خو همو از اون میراث مانده اینال مدعی ایران ماندیم که چطور خودت که یک زن ماندی نه خب گفت نه دویم زن دوم هم دارم ما مردم گفتیم اصولی صاحب در زبان شیرینش بازی نخوری سندش 43 ساله خالی اصولی صاحب نه ته ولی په تشویش هغه ته ولی هغه خو دویمه ښځه کړې ده واده یې کړی ده نه که دومه خبر دارم مثلا در زبانش بازی نخوریم نجیبه رو برات میگم اینه در زبانش بازی نخوریم زبان شیرین داره سندش 43 ساله و که 70 سالم شبه من خواستگارش هستم اصولی صاحب خدا با خواستگاریتم کل ما یک جا میریم بسیار زیاد تشکر یک دول سرنای هم میاریم انشالله دول سرنای و کل مسائل انشالله از موسیقی های همه ولایات میاریم خیر ببینیم والا خدا کمت نکنه اصولی صاحب کاش که یک در برنامه سال نو میمانه سی لکه دا که دوباره د هغه کېدل ووټونه بیا دوباره الیکشن کېدو تاسو ته ووټ نه درکوو رای نه راکوئ دا خو د خواهش و د خپل ویلي چې زه خواهش لرم چې خواستګاري وکړم برای خودت ضرورت نداره د خدای دپاره تاسو بیا په ده باندې لورېږم یعنې ما په 15 کاله واده نه یې کړی بیا به نو د سره واده کوم بیا به زه تا میړه کوم دلت خمیال و فروتک میزنه خوب صحیح خو من میفهم خو از روی دلم گپ میزنی خو اوس به دې بیا وډبم نو نجیبه جان اصلا د یو انسان چې خواستګاران ډیري که نري او که زنانه دا د دې په ښه انسانتوب باندې دلالت کوي هر څومره چې خواستګاران ډیري دا ښه خبره ده دا چې چا سره څوک موافقه کوي یا بیا د هغې انسان کار نه زه په دې تاسو نه ګیلهمنده شوم تاسو به ورته شه یا نه یا هر څه تاسو بیخي ډول سورنی هغه هم د دومره ډېرو ولایتونو نه ورسره ډول سورنی خو ده فرمایش ورکړه ما ورته نور ولایات هم عین تر دغه پورې زو د پنجشیر چی میزنن چی میگن قرصق
تا و کل دوستا رو اما میاریم. قرصک بزنین نجیبه به میدان آمد. بسیار خوب گپ است سوسه. ټول راولو چې خو کله تاسو موافقه وکړه سره په دواړو لیمو ولی امکان و نداره. یک چیز دیگه گفت که در دیگه سال رای میتیم هیچ رای نته. اصولی صاحب 12000 رای برده 24000 نفر تا بالا بر زنگ زده که این رای ما به جای نیست. 24000 و خداس څه دي؟ بخیر نه باور ولرئ خیر په هر صورت دی خو د وکیلان تشریح کړل چې څو ډوله وکیلان دي زه لږ ورسره موافق یم ځینې دا رښتیا هم ځینې مسایل رښتیا د وایي ډیر موافقت مکوئ د سم سړی نه. ما والا صحیح نفر شما گیر نبود. کردیم ما صحیح نفر پدر تا مشناسه پیشتر کتش گپ زده و اصولی صاحب بخیر خوبی خوب کمیسیون یکمی ناجوانی کرد ناوقت اعلان کرد بخیر اعلان شد ما 300-400 نفر بیکار هستیم. یلدا جانم خوب نام خدا آشپز از دیگه آشپزیش هم بخیر نه که وکیل شدیم میبریم یلدا جان آشپزی نمیشه هر روز از دل خود هر چیز پخته میکنه به نامش نام میمونه ما به نامش میخوریم. یلدا جان کابینه جدید انشالله اگر ما وزیر کار امور اجتماعی شدم امی کارم میکنم. او وزیر شلایده است که مردم در کار میگیره. ولایت است آقا اصول ارسنه باز من میرم دیگه اصولی صاحب می گپم از چند ولایت که موسیقی رو میری خیلی خوشم آمد. باز ما تو در بیرون میبینیم. بسیار زیاد تشکر. سلامت زنده باشی. مبارک باشه نجیبه. رسما مبارک باشه. دیگه چادرم بپوشی. شا اوس په دې خبر تر اوسه د موږ په افغانستان کې یو بله خبره چې ډیره زیاته ده هغه دا ده چې خلک موسیقي هم اوري په افغانستان کې نه په هر ځای کې اوري تاسو په هم اوري موسیقي باور ولره لکه څه رقمې چې ویلي دي چې د روح میوه ده همدا ډول د ټولو انسانانو خوښیږي موسیقي زما هم خوښیږي. نو تاسو څوک اورئ یا دا که وایم چې څرنګه موسیقي اورئ؟ څرنګه یم وایم څوک هم وایم د ډېرو خلکو فرهاد دریا خوښیږي زما د فرهاد دریا غږ هېڅ نه خوښیږي باور ولرئ ستا د کندوز هم دی چې خفه نشي د موږ د چادریم دی زه خفه نه ځم تاسې خفه نشي. ډېری خلک مثلا خو مختلف هنرمندان اوري دا دغه مې د فرهاد دریا ښه تکړه با استعداده هنرمند دی اما زما نه خوښیږي باید د یو بل طرز ولایت هم وایي چې دماغ افغان پوچوي مثلا احمد ظاهر د ټول افغانانو خوښیږي زموږ هم خوښیږي ښه شعر وایي اوس په اوسنیو حالت په اوسني حالت کې کرن خان دا وطني سندرې زما ډېر خوښیږي دا د وطن دپاره او دې کې شک نشته چې کرن خان ډېر ښه غږ لري او ډېر ښه کلامونه او شعر انتخابوي. رحیم شاه مې خوښیږي چې دغه پښتو موسیقۍ ته یو نوی جدیدیت ورکړي. همدا ډول د افغانستان دننه ځینې هنرمندان هندي دننه دي خوښ و هندي هنرمندان مې هم خوښ دي. موده مخکې کوم برنامه وه دغه ځوانان یې پکې راټول کړي وو نه پوهېږم موږ او تاسې دلته په افغانستان کې ورته ستاره د افغان ستاره وایو که افغان ستوری وایو که ستارې افغان وایو هلته هم دوی کوم برنامه لري. یو ځوانکی و سلمان علي یعنې دغه ځوان دغسې ښایسته غږ و سم دم لکه د نصرت فتح علي خان یعنې هماغې ته ورته و او رښتیا هم د هندوستان خلک خو په هنر کې د هغو بیخي تکړه دي نام یې خدای. نو موسیقي لکه د نورو خلکو زما هم خوښي فلمي نجونه دي زما او د یلدانه بغیر نور څوک خوښ دي نن خو مې یلدا جانه خوښه ده ځکه وږي یو چې ډوډۍ به یې پخه کړي دا خو ډېره ښه ده. هر هغه نه دا سیاست دلته به سیاست نه کوه یو دوه نومونه خو واخله هر هغه میرمنه باور ولره زه په هندي ریکا دې خوښه ده که نه؟ ریکا خو هغه خو ډېره زړه ده اوس د هغې فلمونه د هماغه وخت ټول ښه فلمونه کرینا کپور دې خوښه ده؟ اوس داره تو انسیزینه پیژنم کرینا کپور پیژنم څنګه ده؟ مخکې د دې چې دا درته وایم زه یوه بله خبره کول غواړم نجمه جانې ډېری خلک به وایي چې دا اصولي په ځینې برنامو کې ډېر تیز غږیږي ډېر احساساتي غږیږي. نه دا احساسات او تیزوالی نه دا د وطن سره مینه ده. باور ولرئ کله چې سیاست ته لاړ شئ او په سیاست کې دا غله ووینئ چې سره په ویش باندې جنجال دی سړی ارام نه نشي پاتې کېدی. هر ځوان چې راسي د هغې ځوان برخورد به همدا ډول وي د دوی سره. صحیح ده او زه نه غواړم ستاسو جدي په خاطر ولاړ شئ دمه اخلو بیا بېرته راسره کېږو نو تاسو ولاړ شئ دمه اخلئ بنډال له نجیبې سره
یو وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او دلته هم یو مخکې مې له تاسو سره یو ایمیل شریک ما غوښتل چې هغه زه بیا خپرونه کې هم شامل کړم منګل صاحب کړی و که نه نو تاسو ولې داسې ماته په قار ګورئ تاسو ته په قار نه ګورم صرف متوجه یم ستاسې سوال ته صحیح ده او موږ به نه ډاروو موږ امیر عاجز خلک یو سلام نجیبې تا ته محترم اصولي صاحب ته او وایي چې ښه دا پوښتنه مې ښوونه کړه که نه چې مخالفت کوي خلک دا مې نه وکړې که نه دا مې بریک نه ښه نو دوی ویلي چې وایي چې په کامیابېدو درته مبارکي وایو او وایي پوښتنه مې دا ده چې حتما یې باید جواب کړي او پوښتنه دا چې اصولي صاحب یوازې د خوست نه بلکې د ټول افغانستان وکیل دی نو ولې دا بعضې خوستوال اوس هم د ده سره جدي مخالفت ښیي شخصي تضاد ده او که کومه بله خبره ده او نوټ یې بیا لیکلی چې شخصا زه یې کلک ملاتړ یم حمید کلیوال صاحب مننه د پوښتنې مو باور ولرئ دغسې انسان په سیاست کې په افغانستان کې بیا په خاص ډول نشته چې هغه خپل خوښونکي او مخالفین ونه لري د خوست ولایت هم د افغانستان د 34 ولایتونو نه یو ولایت دی حتما داسې خلک به وي چې د هغې زما ټیپ نه خوښېږي امکان لري ځینې خلک وایي چې اصولي ګیره او بریتونه کل کړي دي خري دا ولې دغه کمپاین کې زه تاسو ته یوه خبره کول غواړم په 99 کال کې زه چې خوست ته لاړم په خوست کې مطلق ځوانانو په سر باندې یا به پکول و یا به خولې وه زه لوچ سر لاړم او دا یو نوع انقلاب و د خوست خلکو لپاره وروسته د دې چې ما کمپاین وکړ زما ملګري تقریبا 100 نفره ټولو ما ورته وویل چې لوچ سر به ګرځئ زما سره او دغسې کلیو ته به تللو ځایو ته به تللو دا اوس کمپاین کې ځینې تبلیغیان راجګ سول یو هغه تبلیغیانو کاندیدان لرل خپل ویلي وای اصولي صاحب ولې لوچ سر ګرځي نو دا زما وطن ده یا به زما ټیپ نه خوښېږي یا به زما لوچ سر ګرځېدل نه خوښېږي او یا به هم اوس هم موږ په ټولنه کې داسې خلک لرو زه خپل د دې خبرو سره مخامخ کېږم همیشه او زه دا خبره کوم کله چې یو بدلون راځي د هغې ډېر کلک مخنیوی کېږي ځکه چې موږ په داسې ټولنه کې چې هغلته موږ تعلیم کمی لرو د شعور د خلکو کې ډېر کمي نو بیا هغلته هغه خلک ډېر په مشکله ته دې ته جوړی چې هغه بدلون ته راغلاس نو هغه خپل هغه مزاحمت کوي خو اخره کې بیا مني چې دا کار واقعا شده او داسې که مینوال زه مخالفینو مینوال زیاتې ځکه دغه یو ریزلټ موږ ګورو چې تاسو دوباره بیا له خیره سره را روان استئ او دا یو بل ایمیل راغلی ده سلامونه نجیبې تا ته او ستاسو ګران میلمه اصولي صاحب ته د زړه د تله وایم تاسو د زړه د تله وایي ما ته دغه سلام ویلی دی علم چې روغ و جوړ به یاست اصولي صاحب ته تنها دا ویل چې تنها د خوست د خلکو استازی نه بلکې د ټول افغانستان استازی دی د ژوند بیړۍ دی تل روانه اوسه او عکس یې د نجیبه جانې رالیږلی صحیح ده نو دا څه تړاو لري بیړۍ مو د وکیل صاحب چې ده نو همیشه روانه وي عکس نو یو دوه به دې ماته هم کړې وه که نه دا به نو مخکې خو دې مې د نجونو پوښتنه وکړه چې فلمي نجونه د څوک خوښېږي د سندرغاړو خو زه دا فکر کوم چې ښځینه سندرغاړې نه اورې اورم ښځینه سندرغاړې نغمه اورئ و زرڅانګه دې اورېدلې زرڅانګه مې ډېره خوښېږي لږ نه ډېره هغه بیچاره اوس زړه سوې یم ده د غږ کې م لږ تغییر راغلی فکر کوم همداسې یو غږ لري چې دا غږ په ډېری زنانه هنرمندانو کې ما نه دی لیدلی او نه مې پیدا کړی عین یو وخت کې به مې د معشوق سلطان چې ماشوم معشوق سلطان سندرې ما اورېدلې څه ښایسته غږ هغې م درلوده هغه به مې ما اورېدلې نو جرنالستانو کې د څوک خوښ دي ښه ژورنالستانو کې دا شکر دی چې په افغانستان کې د ژورنالیزم او د میډیا په ساحه کې یو لوی انقلاب منځته راغلی او دغه انقلاب حتما په ژورنالستانو په اشخاصو باندې هم تاثیرګذاره دی خو د افغانستان خلکو ته دا هر ژورنالیست که هغه زنانه ده او که هغه نارینه دی دغه ځوانانو ته جرأت ورکوي دغه د
هغه د تودو خبرو زموږ یو انډیوال دی شاپور بختیار ښه با استعداده ځوان دی. یو وخت کې دا بکتاش سیاوش چې موږ ته پارلمان ته راغی هغه هم ښه استعداد درلود. دغسې اریانا ټلویزیون کې ډېری ځوانان دي. ستاسې برنامه مې خوښیږي. تاسې الحمدلله د افغانستان نجونو ته جرأت ورکړه او یوه خبره زه تاسو ته کول غواړم چې ډېری خلکو ته به په فکر باندې یو رقم ورسي. دا تاسې د زنانو د ځوانانو دپاره یو پیغام ورکوئ او یو نوی انقلاب مو کړی ده په د خپله برنامه باندې. د خوست په ولایت کې په 1490 کال کې د خوست په شیخ زاید پوهنتون کې یوه نجلۍ هم نه وه. یعنې خپل پلار نجلۍ پوهنتون ته نه پرېښوده. ورته یې ویلې چې هلته نجونې نسته، ټول نارینه دي او ته نسې کولی چې لاړه سي پوهنتون ته. په هغه وخت کې د کانکور ازموینې لپاره 14 نجونې کېناستې د خوست بسته په هغه ولایت کې چې په یو وخت کې په کابینه کې 14 وزیران لرل او 14 نجونې صرف د کانکور ازموینې ته کېناستې او ټولو انتخاب طب وکړ او ټولو د 200 نه کمې نمرې واخیستې، هغه کامیاب نه سوې طب پوهنځي ته. زه لاړم رئیس صاحب جمهور د وخته مې وویلم رئیس صاحب که غواړې چې یو لوی انقلاب وکړو په خوست کې دغه نجونې په همدغه نمرو فوقالعاده ولېږه. همداسې یې وکړل. موږ 14 نجونې طب پوهنځي ته په فوقالعاده ډول ولېږلې. همغه 14 سبب د دې شوي چې نن 800 نجونې موږ خوست په پوهنتون کې لرو. هر څوک خپله لور راستئ. بنان دغه مخکې تاسې مو ویلې دا چینج یا د تغییر راوستل دا هم استعداد غواړي او هم جرأت غواړي او الحمدلله ستاسې برنامه مې هم خوښېږي، استعداد مې هم خوښېږي او کومه سوچه ژبه باندې د ژورنالیزم په ژبه باندې تاسې چې د خلکو سره مباحثات لرئ، بحثونه کوئ، دا د تقدیر وړ دي او موږ د اطلاعات د فرهنګي کمیسیون نه انشاءالله تاسو ته تقدیرنامه هم حتما درکوو. مننه. خیر دا تاسو چې ویلې دا زما دپاره لویه خبره ده. ډېره مننه چې راغلې. خیر اوسې، کور ودان. ډوډۍ به خورو، جګر کباب پخ کړی، کړایي پخ کړې ده، هغه به خورو خپرونې نه وروستو. شپه په خیر. تل دی افغانستان. افغانستان زنده باد. د الله په امان.